زوینه لرم غونډې لورګانې مې پرون یو من وړه اخیستې دي شلکم 300 روپۍ نورې پیسې مې نه لرم د مېړه کفن مې بل چاک کړه مغفرت غواړم لتانا زبند دی یم دیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا دیر بے حدا گناہگار یم مغفرت غواړم لتانا زبند دی یم دیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا رب تئی رات معاف کړي که هر څه شوی لمانا زبند دی یم دیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا ډیر بے حدا گناہگار یم مغفرت غواړم تانا زبند دی یم دیواسا درد سوال کوم سبحان منظور کی دی الله پدر کی دی قبول شي او چې څو وسای تاسو کیږي موږ سره کومه کوي تاسو دی خدای په دواړه جان خایسته کی دی ټول وړو درد سوال کوم سبحان خدایا تی دومره وپاندې خدای ما کی مدینه ته ګور خدای دې تاسو سره کوم الله یو خپل په دربار قبول کړي پاک پروردگار خپل رحم وکړي دی آفت بلانو تاسو وساتي زمن مسکینان ما الله دعا خیر گویا الله یو خپل په همان کې وته درد سوال کوم سبحانا ډیر به حدا ګناهګار یم مغفرت خدای پاک دنیا کامیاب تاسو دومره موږ سره کوي تاسو دې غلاره دلالمین زه زوینه لرم غونډې لورګانې مې پرون یو من وړه اخیستې دي شلکم 300 روپۍ نورې پیسې مې نه لرم د مېړه کفن مې بل چاک کړه رب تئی رات معاف کړي که هر څه نور څوک لرم او نه دي کار والا الله دې تاسو سره ډېر خوب کړي خدای تعالی هم په دې دنیا ښایسته کام پیغي دي هر چا چې دا خیرات کړي الله دې ابھی تم منظر اللہ مغفرت غواړم لتانا زبند دی یم دیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا ډیر بے حدا گناہگار یم مغفرت غواړم لتانا زبند دی یم دیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا ترحمی ترحمانی تبخون کئی مہربانی ترحمی ترحمانی تبخون کئی مہربانی رب تئی رات معاف کړي که هر څه شوی لمانا زبند دی یم دیواسا درد سوال
سوالكم سبحانا درد سوالكم سبحانا دير بحدا گناه گاريا مغفرت غوارا املتانا زبان دا دیم بیواسا درد سوالكم سبحانا درد سوالكم سبحانا ز انسان يم لالچي امران پات دستالارا ز انسان يم لالچي امران پات دستالارا منوال مي دخل زان کڑا زرم تور کڑلا دنیا نا زبند دیم بیواسا درد سوالكم سبحانا درد سوالكم سبحانا دیر بے حدا گناہ گاریا مغفرت غوارا املتانا زبند دیم بیواسا درد سوالكم سبحانا درد سوالكم سبحانا ز انسان يم لالچي امران پات دستالارا ز انسان يم لالچي امران پات دستالارا منوال مي دخل زان کڑا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دو سوا پنځه دش کونډو میندو لپاره دو کیلو غوښه په دو سوا پنځه دش کورنیو کې به کوچني یتیم ماشومان هم وي او نن به د دوی په کور کې د غوښې دیګې باندې کیږي. دا زمینه چا برابره کړې؟ دوه کسانو مشوره کړې، ډاکټر میرویس شیګوال او متی الله عابد. د هغې د خوا نه فنډ ریزنګ شوی و $2,230 باندې. دوه غویان د هغې د خوا نه صدقه شو او دا یو دانه زموږ ملګری حاجي صاحب له خوا نه. لوی اختر د قربانۍ اختر را روان دی، راځئ بیا هم په تاسو غږ کوم. څرنګه چې نن دا مورګانې موږ خوشحاله کړلې، الله تعالی دې موږ او تاسو په ایمان خوشحاله کړي. دا وه د نن ورځې خپرونه. تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم. ښه وخت. درد سوال کوم سبحانا.